ما هذا؟ السلام عليكم. استري ما استري. لا بقى سكر الجامعة الجامعة. وازر تناس مخره منورو قد سمشكم كي ما شاء الله دوري منورو قد يودل تناس ناس منورو يودل تناس فانتو قد سمشكم كي ما شاء الله لا انا ملا ختم سوره وزير الو دا يوني ميران واي چ دوري دل تخرمال درزي كوروت غرور كارون نست خرچ دبل دي دامه کوي دي ويا بشوري دل تخرمال چي شمر اخوشتي جي بچا مټن انډه زګا ساده هغه فرمایي شې دي ښه دا باندې نور نه غواړ دا ځنه چې اوس روانې کورو خواته ملاخ نو د سټی ټیم دی